السلام علیکم ویلکم ټو کورس سیریکس زم تاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړی دی. نن به موږ په مایکروسافټ ایکسل کې په اف فنکشن باندې فردر لږ نور ایکسپلینیشن کوو. الریډي په موږ ایکسپلینیشن کړی دی، نو ویډیوز په جوړ کړی دي، په هغه باندې مختلف قسم کنډیشن. نن ما په اف فنکشن باندې یو څو کنډیشن نور راوړي دي چې تاسو په اف فنکشن باندې کمپلیټلی مکمل طریقې سره زه تاسو پوهه کړم. نو وګورئ موږ مایکروسافټ ایکسل کولاو کو and here you can see تاسو دلته لیدلی شئ. ګوره ها دلته ګوره یو کنډیشن یې پلی شوی دی، یعنې کنډیشن دا دی. زه به تاسو له پیله د دې نه مخکې آیډیا درکړم. یعنې ګورنمنټ کې یعنې ګورنمنټ د طرفې بجټ وته، بجټ کې دا مطلب داسې بجټ وته چې کوم ټیچرز دي موږ سره، چې کوم ټیچر سټاف دي یا ګورنمنټ سره چې کوم ټیچر هایر دي، ټیچرانو ته صرف 20% یا 10% یا 12% دې کاله هغه سیلري څه شي هغه د زیاته شي. موږ چېرې دا به اوس چې دا کوم کس ته د اډر راغلی یا چې څوک یې پلی کوي او چې څه طریقې سره وکړم، یا تاسو ته که چېرته داسې کنډیشن مخې ته راشي نو تاسو وایئ چې زه دا څه طریقې سره وکړم چې کوم سیلري ده ټیچر چې کوم سیلري ده هغه د څه شي هغه د 20% هغه انکریز شي، یعنې 20% د هغې سره ایډ شي. زه دلته رالم او دې ځای کې ګوره ما دا ډیټا اخیستې ده او دې ځای کې همدغه چې کوم کنسپټ تاسو ته مې درکړم دغه کنډیشنز یې پلی کوم. اف فنکشن ما د کیبورډ آن کو. اف فنکشن به آن کړو نو دې کې موږ نه لاجیکل ټیسټ غواړي. اوس ګوره که څوک په دې نه پوهېږي تاسو د دې نه مخکې چې کوم اف فنکشن باندې کوم ویډیو سازي کړي هغه تاسو وګورئ چې تاسو مکمل د اف فنکشن هغه ډاوټ ختم چې مکمل کلیریفیکیشن وشي. لاجیکل ټیسټ ګوره رالم او زه دا ځای ما یعنې دا چې کوم پوسټ دا ما سلیکټ کړو که دا چېرته برابر و د ټیچر انورټډ کاما، نو ته به څه وکړي بیک کاما لاجیکل ویلیو ټرو بیا به دې سیلري سره څه کړي دې سره به سمپل ضرب کړي 12%. څه به اوس ضرب کړي 12%، برکټ به کلوز کړي، انټر بټن به ووایي نو اټومیټیکلي په ودن سیکنډ کې اوس ګوره ها دا به څه کړي ډبل کلیک نو دې ځای کې چې کوم ځای کې دلته چې کوم ځای کې ټیچر راځي بس اټومیټیکلي به د هغه سیلري سره چې د هغه هر څومره سیلري یعنې اوس ګوره د دې ټیچر سیلري کمه ده دا زه داسې زیاته کړم، یعنې دا ما 60,000 کړله سپوز صحیح ده. داسې ډبل کلیک کړو داسې یو زیرو پکې بله مې اډ کړو دا ما 60,000 کړله. نو اوس ګوره 20% د ده راځي 7,200. اوس کس په دې هم نه پوهېږي چې دا 20% څه مطلب دی نو تاسو چې موږ کوم د پرسنټیج ویډیو کړی ده په پرسنټیج ویډیو پلیلیسټ کې شته، تاسو د پرسنټیج ویډیو وګورئ چې ستاسو مکمل د پرسنټیج باره کې هغه مکمل کلیریفیکیشن وشي، ډاوټ هم ختم شي. صحیح دی جي. نو اوس ګوره دې کې څه وشو د هر یعنې که دې پوسټونو کې کوم ځای کې ټیچر راتلو او هغه سره به څه کېږي هغه سیلري به هغه به 20% بړاویږي. اوس ګوره دې ځای کې کوېسچن راځي. کوېسچن دا راغلی چې اوس چې کوم دا د سیلري والا سیل دا مطلب فضول شو که نه، دا خو اوس ډیلیټ کول پکار دي. نو ګوره زه دلته رالم دلته ما ټوټل سیلري په نوم باندې یو بل کالم واخیست. صحیح ده. اوس یو کس وایي چې اوس ماته د دې کالم ضرورت نشته دا زه څه کوم دا زه ډیلیټ کوم. نو که تاسو راشئ ډیلیټ ته او په ډیلیټ کالم باندې کلیک وکړئ تاسو به ډیلیټ کړئ خو هلته انسر چې کوم دی هغه فالس شو. د دې نه مخکې به تاسو څه وکړئ اوس ګوره دا ټوټل سیلري دا ما دې طرف ته داسې چې کوم دی مې ډرایګ کړله دې ځای کې به راشي ایکول او سم فنکشن به د کیبورډ آن کړئ. سم فنکشن مان کړو دا دواړه ما داسې څه کړل دا مې سم کړو انټر او داسې ګوره ډبل کلیک د دې څه شو هغه ټوټل سیلري ما سره دې ځای کې راغلی. په دې ویلیو به راسې کلیک وکړئ دا به کنټرول سی کړي. دا اصل کې دا ویلیو چې کوم دا فارمولي شکل کې ده، یعنې ګوره که دلته زه کلیک وکړم دا موږ فارموله کې ده، موږ چې د فارمولې نه وباسو سمپل ویلیو ته راړو دا به دا تاسو سلیکټ کړئ داسې کنټرول سی به کې کنټرول الټ وي په سپیشل ته به راشي او دا به ویلیو ته کنورټ کړي. صحیح دی چې اوس ګوره که ته راځې او ته دا دوه چې کوم کالمې دي یعنې دا دوه کالمې ما سلیکټ کړل دا دلته رالم دا دې ځای کې ډیلیټ کړم هغه ما ډیلیټ کړی دی او زما چې کوم کنډیشن و هغه مې پلی شروع چې هر ټیچر ته یعنې دې ځای کې چې کوم ځای کې ټیچر راتلو هغه ته 20% سیلري څه شوله هغه بړاو شوله. نو څومره یو ایزي طریقې سره یو اسانې طریقې سره اف فنکشن موږ سره هیلپ وکړو او هر چې کوم ځای کې پوسټ راځي او هغه د ټیچر برابر و هغه ته به څه وشي هغه ته به 20% سیلري څه شي هغه بړاو شي. د اف فنکشن د کلیریفیکیشن لپاره تاسو له ما یو بل اگزامپل راوړی دی چې تاسو اف فنکشن نور هم کلیریفای شي، اف فنکشن مکمل کمانډ حاصل شي. ګوره زه دلته رالم او دې ځای کې ما سره سپوز دا سیلمینان دي یعنې یو کمپنۍ ده سپوز کې میډیسن کمپنۍ شوله دا سیلمینان چې کوم دی دا د کمپنۍ دپاره سیل یې کړی دی یعنې یا 1 منث سیل یې کړی یا 1 ویک سیل یې کړی دی. کمپنۍ والا یاره داسې یو هغوی ته داسې یو فارموله پکار ده چې په دې سیلمینانو کې د کوم کس سیل هغه د 40,000 نه ابف و نو هغه سیلري د 3% به راوشي یا د
4% به راشي یا د 200 روپۍ دې ورسره جمع شي یا د 4000 روپۍ دې ورسره جمع شي نو زه چېرې دا څه طریقې سره وکړم نو زه ګوره راځم دلته ما ټوټل سیلري په نوم باندې داسې یو بل کالم واغستو صحیح دی چې او ایکول اف فنکشن مې د کیبورډ آن کو نو زه ګوره کنډیشن څه دی چې د کم کس سیل د 40,000 نه څو ایبپو نو زه ګوره دلته به کلیک وکړم زما که چېرته دا ګریټر نو ګریټر دین دپاره دا موږ سره ساین دی شپ سره به تاسو دا ګریټر دین ساین د کیبورډ ټایپ کې زم که دا چېرته ایبپو د 40,000 نه نو ته به څه وکړي کاما دې سیلرۍ سره به څه کړي دې سره به ضرب کړي 10% سو به سره ضرب کې 10% به د کیبورډ ټایپ کوئ برکټ به کلوز کې انټر بټن به ووایه اوس ګوره چې کوم ځای کې د کم کس سیلري د 40,000 نه ایبپ کوم ټوټل سیل مطلب د 40,000 نه ایبپ هغه ته به اټومیټیکلی څه وشي د هغه سیلري سره به 10% څه شي هغه به سره دلته ایډ شي اوس ګوره تاسو دې ځای کې لیدلی شئ دا موږ سره څه شو چې کوم ځای کې کنډیشن نه برابرېږي اوس ګوره که تاسو دلته کلیک وکړئ د ده چې کوم ټوټل سیل د هغه 40,000 نه کم دی نو اټومیټیکلی دلته دله فالس انسر ورکو دویمه کوي ته داسې چل وکړه چې کوم ځای کې هغه چې یعنی دا چې کوم فالس په ځای څه وکړه ته دوی ته ولیکه چې تاسو هارډ ورک وکړئ تاسو فالس انسر مه ورکوه یعنی کوم کس سیل چې کوم هغه د 40,000 نه زیات و هغه ټیک د هغه خو هغوی ته خو به ته 10% زیات کړي خو چې کوم کس کم و هغوی ته یو میسج ورکړه هغوی ته زویم ته یو میسج ورکړو ته به داسې ډبل کلیک وکړي او دلته به راشي دا ویلو کاما به د کیبورډ ټایپ کې او دا ویلو اف فالس کې په انورټډ کاما کې به ولیکئ دوی ته به ولیکئ چې تاسو هارډ ورک you need hard work یا do hard work تاسو آپشن به داسې یو کیورډ به یوز کړئ انورټډ کاما انټر بټن به ووایي نو اوس ګوره ها د فالس په ځای به چې کوم ځای کې کنډیشن غلط ته به هارډ ورک ورته داسې راشي نو څومره یو په اسانې طریقې سره موږ یو مشکل چې کوم پرابلم و هغه سالو کړو اوس یو کس وي چې د دې کالمونو ماته ضرورت نشته دی نو ته بلته یو بل کالم والې او دا چې کوم د ټوټل سیل دې سیلرۍ سره به دا سیلري ایډ کړي او هلته به سهار راشي او بیا به دا هغه کنټرول سی کنټرول وي لکه څنګه چې موږ دلته وکړلو دې ځای کې مو وکړلو دا به ختم کړي او ویلیو ته به کنورټ کړو دا دوه چې کوم کالمې دي هغه به څه کړي به ډیلیټ کړي زه امید لرم چې د اف فنکشن به تاسو نورم کلیریفیکیشن شوی زم چې څه ډاوټ به ده نه که دې نه بعد د اف فنکشن باره کې چاته څه قسمه کوېسچن هم راځي نو تاسو صرف په ویډیو باندې کمنټ وکړئ انشاءالله هغه ستاسو چې کوم ډاوټ دی یا تاسو ته نمبر ښکاري تاسو په نمبر باندې کال وکړئ نو زه امید لرم چې تاسو مکمل ډاوټ به ختم شي مکمل کلیریفیکیشن به تاسو وکړئ چې زه څه قسمه کوېسچن و د اف فنکشن باره کې کنډیشنل فارمیټ باره کې به تاسو کلیر شي تھینک یو سو مچ والسلام